السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته. راځئ خپل حاجتونه د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم په دعاو سره حل کو. حسن راته نو مبارک وایي څومره بن جندب رضی الله عنه راته ویل داسې خبر درته وښیم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه مې بار بار اورېدلې ده، او د ابوبکر صدیق راته نو څخه مې بار بار اورېدلې ده، او د عمر راته نو څخه مې بار بار اورېدلې ده دا خبره. ما ورته قلت بلا او ښه دې راوښیه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ویلي دي من قال اذا اصبح و اذا امسى، که څوک سهار ماښام دا دعا ووایي اللهم انت خلقتني وانت تهديني وانت تطعمني وانت تسقيني وانت تميتني وانت تحييني، دغه دعا که سهار ماښام ووایي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي لم يسأل شيئا الا اعطاه الله، دې چې خواست نه کوي که وکړي الله جل جلاله به هغه ورکړي. دغه څومره رضی الله عنه مبارک وایي بیا ما عبدالله بن سلام رضی الله عنه ویل دی هغه ته مې دا بیان وکړي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک څخه داسې خبره اورېدلې ده. وایي هغه راته وویل چې په تورات کې موسی علیه السلام ته الله جل جلاله دا کلمات ورکړي وي او هغه به هره ورځ وواره ویلې، نو څوک دعا نه کوي په دغه الفاظ سره کې د هر دعا وکول الله جل جلاله به هغه دعا قبوله کړي. نو راځئ موږ د دنیا او د آخرت کم حوایج څه لرو د دغه دعا بعد الله ته په عاجزۍ خپل حاجت وړاندې کړو، الله به مو حاجت ترسره کړي. حدیث رقم 2015 صفحه 113 مجموع زوائد جلد 10. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته.